سيدة عائشة رضي الله تعالى عنها علم الله رب العالمين ولي دمر مقام تا رسولو اے پیشاور زڑوالا ورائی بی بی عائشة رضي الله تعالى عنها دا علم پا میدان کی دا سخا پا میدان کی دا ٹولونا اول نمبر وا معلومی گیدان علم سر سخا خون کئی عبادت سر سخا خون کئی تلاوت سر سخا خون کئی تبلیغ سر سخا خون کئی تصوف سر سخا خون کئی علم سرا سخا خون کئی اللہ رب العالمین وی زچکم بند کی دا صفت پیدا کم اللہ وی زیپ مقرب انسانانو کشمیر کم آغا صحابہ کرام دی مال قربان پا جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی عائشة رضی اللہ تعالی عنہ دا انسوارو دو زنان راغلی اے دا مومنان مورے اے دا مومنان مورے دا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ غیق مبارک در تسنگ ملوشوا مور مبارک باندی اخ کرالے مور مبارک می فرمائل والله چکل د امام الانبیاء پنم شوی ما نو زما د خدای په ذات قسم وی چې ما سره زما پیسو یو شپم کړي نه دا ما په ول تدزم کې په سر باندې اغه چا رب العالمین په نصیب کړي چه دا چا دا حسن او دا جمال انتہا نشتا ما بغیل دنیا کی یو منہ دا او اغا منہ دا جناب محمد الرسول اللہ مال قربان عزیزانو لار کی را روانو زمونگ دا ملگر راسرو اسی دا نمون بارا کی خبر راغلا نمون بارا کی خبر راغلا ويرا كم نم بخي محمد طيب سے بنا مو غالبا مال محمد طيب سے زما حمیر نم دیر وقت کم نم حمیر زما ما شوم لروشا نو جنا کونا من تبوس کو لورگانو نا مالر دی ما شوم با دی بسنم دو نا یا ول رمو چ دادا تپ تقریر کی کلا کلا حمیر او حمیر یا حمیر نو ایدانم بکیر مالی او دام د محبوب د منی نم دی بی بی عائشہ سبحان نبی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ نور دو حمیرہ نم مانا بانی دا مرگری خب ہوئی گی بس علماء خب ہوئی گی بہرحال یو زلی ورتا گیری مبارک دا سے گوتے والے اللہ اکبر کبیر سمرلوی خوش قسمت کی دا اللہ نبی الرحمہ رحمتا للعالمین نبی دا انبیاء امام دا آدم علیہ السلام امام دا ابراہیم علیہ السلام امام دا اسماعیل علیہ السلام امام 124,000 بشمول دا امام الانبیاء موجود دی لیکن دا امامت مقام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا ملاو شو وعائشی سبخت وری نم ندی قربان شم شان ندی قربان شم محبت ندی قربان شم موری مبارک موری ساسر للوی شان دے دا محبوب سر مبارک سا پغی کی پروتے او تپک دا وڑی وڑی چاچی دا وڑی وڑی گتی دا محبوب پگیر مبارک کی آڑے را آڑے وستا دا گت دا سرون نلوگی شم تا دا سمر شان خواهن دے اللہ اکبر بی بی عائش لگے دا گری مبارک دا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم گت مبارک وخی امام الانبیاء با سر مبارک ورت لگو چتکو ورت بے ویلیا حمیرا تلوی سبحان اللہ یا حمیرا
بيبي حميرة رضي الله تعالى عنها مبارك با فورا شند امام الانبياء پتند مبارك کی خودل قلش حميرة رضي الله تعالى عنها ده حضور پاک سر پدی کی مشغولا دا سارچی بی عائشہ را پاسی دلا محبت تگوری یو انصاری زنان را اغلا ورتوی اید مومنان موری کم یو عمل دی بگا کرے دی ما دا اسمان پرشتی لی دلی استا عمل تی خندا کولا حمیر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک او جلل ورتوی والله دا اسمان پرشتی باز ما تماشا ولی نکی ما دا امام الانبیاء سرپ گری مبارک گتی والے سرداری کونین میں دبی بی عائشی دی خبر نہ خبر شلو ورتوی یا حمیرہ زما دا اری امتی بی بی چی دخپل خاون پا گیر گی دا محبت گتی وخی اللہ رب العالمین بستا عمر ثواب ورکی دا مقصد میں داو چیز منگ دا خار دا زنانا موری خوین دو اسانت جنت لارا در تخیر اے خوین دو ما خام چی خپل خاون رازی دا مینی لا سور کوئی دا محبت لا سور کوئی نتیجہ بسر آوزی اخیرت کی بدی اللہ اغا عمل دا بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ پا عمل نامکی اولی کلیشی دنیا کی بس ملاوی گی لگم دنیا پا خوندم راولم دنیا کی بدا ملاوی گی چی تا تا با اللہ بچی صالح در گئی چی بچے لی صالح شو ایس نس کی شراب نس کی نور بدفیلین نکی قسم دے دین خلوی دولت شتا دینا دا عزام قاری سے پشان سوی خودی در کی کوئی مزی با بیا قرآن شریف بوائی در تا پخکولی آواز سرا او خودی تا خکولی آوازم دیر خوخ دی پیغمبر علیہ السلام و سلام تا جبرائیل امین رازی ابی ابن کعب تا وہ چی تلاوت کا ما بلا جمع بانی خبر کولا ما نرونو یاد ساتی منگو تا سے اللہ دیتا نیو پیدا کری چی صرف خوراک بکو بس خوراو سکاو پینز قسمتو عام دیو شل قسمتو عام دیو رازی چی مرگرو لارشو ٹوورتا او رازی چی لارشو اولتا دا موبیل بانی تصاویرو باسو نا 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 دا جن مقصد دانا دے خطا شویو مونگا دا جن مقصد دا مومن دا دے اللہ پی جندل سک پی جندل اللہ جل جلالہو پی جندل اللہ جل جلالہو پی جندلو کی کمال دا دے چی اللہ دا قبر تلو سر بستا زندگی دے جنتو نوشی موتا نن گور کی کوٹا جوڑا کو زلزلہ راشی ارسرہ ترہ اوورزائی جنت کی بستا دو دنیا دے کرلی پسل دا سے کوٹا رازی وی انشاءاللہ چو رز ورز بزان تا خپل خپل حسن او جمال پیدا کئی انشاءاللہ جنتی چی خپل کوٹی پیلا رشی جنتی بو یا الہ العالمین یا اللہ نن خوزماد کوٹی رند پر رن بہتر دے اللہ جل جلالہ با پرشتی ورتوی اے زما بندت او آیا چی داستا دنی مشپید جڑا رنگ دے تا بنی مشپکی جڑل دادا اغی اخ کو رنگ دے چی ما خام یو رنگی او سبا بل رنگی دنیا کی بشپا نوی خواہ مزی چرچی بوی انشاءاللہ حوری او غلمان بھائی مزی بھائی داتا چی دل دنا سی دا خواسی نہیں نا یو مولی سے میزے کی بیان کہو لیس دا سلک دسی سوپیو غندیم برابر نہیں ما آگا مولی سے دا چی غصہ شو نو بس پا غصہ کے ولی شیخ حسن جان زمان تاثرہ شہید کو سمیع الحق شہید سے تاثرہ شہید کو ما اول دا خو ندی خودے مسلمان دا خو سمیع حسن علیر خفو پا شیخ حسن جان بانی چی سمر خار جڑلی پا سمیع الحق شہید چی سمر خار جڑلی سمر مسلمانانو جڑلی دا مثال نشتا مال دے خلقو تلے گمین ورگی جنت ور تا بیان کئی من جنت حوری او غلمان تاسو ټول الحمدللہ عاشقانی ټول الحمدللہ والله بالله چې تا عاشق نه وي
ستا پزړه کې د محبوب مینا نه وې ستا پزړه کې د قران شریف مینا نه وې تبوس بازار کې چې تاګر زیدلې زلمیا الحمدلله دا چې څومره زلمیان ناسي د سپینګرو نډیر دي زه هډر خوشاله یم الحمدلله زلمو ستاسو د امینه بچیانو سوال درته کوم په دغې مینه باندې پاتې شي قسم دې زلمیه ستا سجده سونه ده زلمیه ستا رب ته تندې کې خودل سونه ده ته د خپل ځان نه نه خبر او زما ګران زلمیه چې کله ستا د سترګو نه دا ډکې ډکې شي او دوه اوښکې ترا روانې شي د دې مقام نه خبرې د دې مقام نه د عمر فاروق نه تپوس وکړه د دې مقام د عمر فاروق ته تپوس وکړه عمر رضی اللہ تعالی عنہ شپکی جڑل اللہ مونږ ته د شپې د نفل جڑا نصیب کی یا اللہ زمونږ بی بیانو ته نصیب کی دخ منی امین را کئی یا اللہ زمونږ بی بیانو ته د شپې جڑا مونږ سره نصیب کی عزیزان خدای پاک جل جلاله ما یلیق بشانی یو ټیم کې تبسم کوي خان دی خبر پوش خوشالی اللہ جل جلالہ وای دا کم ٹیم دے کہ اللہ جل جلالہ په خنداشی تبسم کئ وای کلا چې خاون وړاندې ولاړ وی او بیبی شات ولاړی شپنی موی رب العالمین تجاری اللہ پرشتو تو عزت کا خاندم چی یو ما شوقا دبل ما شوقی نا جدا دا دخپل ما شوقی منتی نا یا ایرد او زورتا یا دیما نو اے دخار خزو اے بی بیانو شپکی خاوندان پاسوئی نیم شپکی د جڑا خون واخ لئی عمر فاروق رضی اللہ عنہ مبارک می جاڑی چه شاته اولی دل بی بیم پا جڑا دا او زویم اللہ رب العالمین تا جاڑی عمر فاروق را دے رب العالمین تے لا سنا برکڑل اے د کائنات ربا عمر در تخفل عمل نوڑان دیکی یا الہ العالمین یا اللہ د بچی او د بی بی اوخ کی در توڑان دیکی عمر فاروق مثار لاړو سرداری کونین ورته وی اے عمر کم یو عمل دی بیگا کرے دے اللہ رب العالمین ستا استاد بچو ناراضی دے وی عمل می دا کرے چی کل زما بچی او زما بزوی باندی نظر پری وطلو اوی اللہ تا جڑل مالا لدغ اوخ کی اڑان دیکھرے نبی علیہ الصلات والسلام فرمائل چد کم سرگو نا اوخ کی تویشی اللہ پا دی سرگو بانی دی جہنم اور حرام کی تو عزیزانو کمال نا دے چماو تا دے بچی تربیت دا سو کو چاگا دندار وی او ساسی بچی دندار وی الحمدللہ دین اللہ نور بس دیندار غواړی تو ګورا خولی خولی مخونه جنت د حسن سمبال مخونه ناس دی ان شاء الله دینه د شپې د جلا حضر کل ان شاء الله زلمو یو شپه را پاسېږې یو شپه را پاسېږې او د مور او د پلار لاسونه او تندې ښکل کړي مورې تم پاسېږلې مورې زم پاسېږلم الله اکبر تخوی قسم میں چشتہ کی کم سودا کی گی دا پورس کی نکی گی ظلمو لیلت القدر دا قدر شپا دا پشپا کی راغلی پورس کی نگر آغلی دا اختر شپا بہتر دا علماء دا سفزائی بیان کری دا اختر شپا ولی بہتر دا شپا کی راغلی سچ جی پشپا کی دی معفقی پشپو کی ملاوی گی معفقہ دا مرزیلہ ملاوی گی عظیم فضل و احسان کرے بے رب سر اشپت رابطے جوڑ کے انشاءاللہ قرآن شریف زمان افتام یاد دے قرآن شریف برابع بسرین یادو رابع سرین تب آچات تحائف را لے گلی ہدیہ را لے گلی دا اے رابع بسرین
دا ساده پاره هی دیا دا تحفه راغله د باچا تحفه خو د باچا تحفه زمنګا وزیرانو تحفه سوی او وی خواران جدیر تور او کینو اختر کې جدا زمون دا خلق مبارکی ته ورزین دا سری پاپا کی له شهادت هم کړی نیر بد ور سره لګی یو غیر مونږ لاو ما بیان وکړو بیان نو کو مالک کرونو دی مدرسه کې چاندا واچو ما ایزام بختور داسه قسمت ته مونږ جب کې له سل لوټو نه پاتې غنی پد مینن سرو نه شیندل داسي سبحان الله هی مدینه منورې ته بوت ما ته عجیب دنیا خو دل خوندم دا کوي اولنګ جلسه ته لاړ مل دا مدرسه م قرضار او جب ته ملال سوشوال ته ما درې زره اعلان وکړه شنز زره ټوې لاړ خدای دې مال دې دین لپاره قبول کړي امين الله دې مال زمون په اسپیټال کې نه لګي امين الله دې مال په جګړو په داوو نه لګي امين الله دې مال په خپل لار کې قبول کړي امين دا ډېر لوی خون کوي عزیزانو اے رابعی بصری ته تحفره ولګلا هدیه راغلا عزیزانو غلو تپت ولګي را چرابعی بصری ته بیګا پر مال لاغلې رابعہ بصریہ کلا چٹول مال راغے کورتا رابعہ بصری چمخ کی نمگیم تجڑل پننش پبان دے اللہ رب العالمین تسلسل لیل پوری جار یا الہ العالمین داس امتحان کی ممرا والا یا اللہ داخو امتحان دے شبرا والا شبرا والا سمر مال چو ٹول مال پکور کی پاتی کی گیرا غلرال درابعی پا دیوال باندی کلچ لان دی راخ تشو رابع بسری اللہ تولال دا اللہ اکبر یا اللہ دنی مشفی اللہ اکبر منصیب کا یا اللہ دشپی تہجد منرا نصیب کا یا اللہ دشپی نسترگی یا اللہ زانت ڈکی ڈکی کا یا اللہ دشپی اگد زروالا دا عاشقان درد یا اللہ زمان زرت انتقال کا رابعہ بصری لگے دا الحمدللہ رب العالمین عزیزان غلچ دی خو ارازی درابعی بصری توجو اللہ طرف تدا غلطی خوارا تاویگی پرابعہ بصری باندی کلچ نظر غرزی نظر غرزیگی نا پسر گران دشلو رابعہ بصری یا سلامو گرزولو گوری کسان چکل اخوازی بیناشی او چکل درابعی طرف ترازی راندشی یا الہ العالمین یا اللہ خلق بخکار پسی گرزی یا اللہ دین دل تخکار تراغلی زان سر لگے دا یا الہ العالمین دی خخکار لا سرانگ زگ سچ پسی راغلی اغماتول قربان کری دی یا الہ العالمین اے کریم ربا یا اللہ زما کور کی خکار لا سرانگ خدا داغل زما خکار کے راوالا دا کلی صفت نرے چند شپی تاجد کے غلولو بے دعا گانے کے انشان من خوچ شپی تاجد نکو موبیل گور سار جمع رانا کرے ولیش پب جی گیم راغل ایسے با ایمان نے اخلاص کرو زوانان زما تباہ کرل زما خیستہ گولان زوانان اگا مزیدار سر گی اگا دا قرآن شریف لی دلو والا سر گی اگا نن شیطان خطا کری اگا موبیل کی پب جی گیم کی اے ظلمیہ پب جی گیم یہودو اگا ٹکنالوجی استعمال کرا کالتوس نشتا بم ندے چرہ ندا مردکین ندے عزیزانو گولئی ندا لیکن زما استا ایمان واغستو تباہ و بربادی کرو خیل کوئی خویندو لگویم زوانانو تاثتم ویم رابعہ بصری وی یا الہ العالمین زماد کور غلا تراغلل یا اللہ دوی خارو نکللو یا الہ العالمین اید کائنات و ربا زلنے یا اللہ
يا الله زرنا ما تراكا جدا زرنا تعالى واپس دركما عزيز آنو یاد ساتي رابع بصري دعا كي غلو تا دانوي چه خود امران دكا دانوي چه خود ام تباكا رابع خو رابع دا رابع خو رابع دا دعا اکللا غلط کور دروازينا مخون اي اخوا طرف زدي دزر دنیا اي الله بدل اکلا ورابع خوري منگل دعا اغوارا زمون زرنا خصا جوڑی تا درق للا رابع بسری ویا الہ العالمین دغلا پترقی مالم ورکوا یا اللہ زرنو تای خپل دولت ورکا چی اغا دولت دا اللہ سا ذکر دے دنن سپی پوری غلد عزیزانو درابع بسری دو اخکو دو برکتا اللہ دو سرد اولی او سرداران اگرزولا درخواست مدادے زنو سوداو کی نن مولانا صاحب پخوارے و محنت باندے اگر خلق تیار شو جدی بشپکی اللہ تا تحجدو کی جڑا کی پلارا خواری پی مولانا سے بکا زیاء الفرقان پڑیر خواری سرا پیشاور زرکی بچیان تیار کل دا بچے چھ دعا کی ہوئی اللہم اغفر لی ولی والی دیا استاد غریب اوڑے رستو بات کی استاد غریب کو ہیر بھی زمان نخبرو سالمانا خود خدا نیرے الحمدللہ خدا اکثر خلقو نیرے اولا یرے خوب بلاو لگا دا چھ استاد میں مشرکو دالا بلا ما ملے دا خطر راکا دا چھو استاد میں نپوئی دلو داری را خطرناکے ما خو الحمدللہ پا خدا قسم دے چھ نپوئی دلو خو پرے دا استاد نوسے استاد نوسے استاد پا خپلا نا دا استاد زوئی نا دا استاد نوسے معشوم ورغلیم دا غلاس میں خکل کرے دے دا کمال نلے تدا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ واقعات تاسے ہوگو رہے علماء اشرف علی تانوی دخپل استاز دا میخے نولان دی نزی وی اولان دی نتللیم بید بیدا او شات قدم نگدم ستاسے او زمنگا مولانا زکریا سے رحمت اللہ علیہ تولی پیجنے کی انہیں پیجنے جواب رکھے چسو کی پیجن لسونے برکے میں اسے کی لاس مال لا سنا برک یو قسمی قدر دل مال تو ولی قدر دل مات المولی سے ز خبرکم گن مال ویا و الحمدللہ چکلا دیر نفلون اوکم دعاگان او غالم من خدای ما سر مولانا زکریا سے ملاقات نصیب کی وی خدای را سر خوب کی مدینہ منورہ کی ملاقات نصیب کی نو وزی دیر خب پی جانا مات دمرے سگن پی جانی مینا دا کنا مینا امدیتا ہوئی مولانا زکریا سے تخپل پلارویلی بچیا مولانا یحیی صاحب رحمت اللہ علیہ ول بچیا منطق چه چانه وے وایا ما دی مرګور ته بار خبر وکړه منطق چه چانه وے وایا ک منطق استاد درنه ناراض شو نو منطق علم بدرنه الله والی خو ایمان درنه خدای نه علی او بچیا قران شریف او حدیث و زماو د خپل پیر صاحب نه دی هغه وته پلار داس وته الوجه دا بچیا چې زما بخامخه ادب کې څه کسنی پلار زمانہ خو بے ادبی کولے نشی پس پیڑا با دیوام پچکا با دیوام وہ پلار دیم گنا مولانا یحییٰ سے برتوی او دا پیر سکا بے ادبی نکے چی پیر ار مورید تا گرانوی ما دی مولانا سر تو سوال مال بایعات تکڑے وی آو مال دا چانا وی دا دی شیخ سبنا الحمدللہ بایعات سلحاونا اکی